السلام عليكم، ويلكم تو وويس اوف صالحانا بيجنا يوزر بيات نورنا دي تيم كي موجا توسو تاي گرمي گرمي روتي شيو او داني او گسو خرم غير ده سي موجا توسو تولو تا وشيو شي دا تنور ده دي وقت موسم دير خستان موسم جوړ ده او تنور ترغلي يو زکه جي اکثر چي کلا سوڑ شینو که مشیران یې چې بیا چې کوم دی تنور ته خلک چې کوم دی روسی ډېر آواز دغه وي چې هلته دلته کې اور ښایسته لګېدلې وي ګرم اور وي نو به ځوان هم ګرمي او خلک هم ګرمي او روټۍ هم تره ګرمي ګرمي وي ته څو روټۍ وړې اته روټۍ وړې سنو باندې ها عبید منیر ها منیر منیر تا تر اٹھے ور کا استاد تو دا سر اٹھے دی سر اٹھے دی اندر اٹھے تو سو جی راج روڑے سکور دی روڑے گل نے ہاں بلگر سوک چھ دی واخ کے لائف تنور وینے میا تو سو تے کلی تنور شیو او گرمی گرمی روٹے دی کچا س آرڈر دی ریل شی پکیدا موسم ډیر خستا دی نو دیو جی نمیا درو ل تنور تمه راشه دا تنور منه ورشم وګورو او مشومونه شکرونه راوړی دی او دا تنور چې کوم دی لګی دل دی او ډیر ښه شکیل کې چې سلام بره وعلیکم السلام او کو ګرمه جن تاسو راتلل شي دا تنور ترانو بجو پرې لګی دل وی انو نه پیستا مې تنه مو جان ګورو سو او تنور پریدو دا کلی تنور دی او دا گرم کو سورو ٹیا لگا داولا روٹیا دان تک کاغذ کی کیلا کاغذ تے دیر کم صاحب رو ہا اے تو نو تنور کی مجھے یو امتیو نہ خلو سیم کے سبا کے ہا سیم کے سبا کے شابا شرم جمع خبر کوا کال کی تقوری سیم کی ون کی ہا ون کی ایپل سپیلنگ ہوگا بل څه چاو دی بل او تا کوم اسانو نی دی ډیر اسان چي دی اے بوای سپیننګ وکا زکه شوبا اے بوای نه شي کوم شوبا بوای سپیننګ نه شي کوي کدا دې کا ولي دو ته دغه شي دغه دغه کې نه کدا یې ولي دو ګورم ها اے ها وای نا کنا لږ وړه غلط شوی مولانه بیا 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 بی ها اے نا کنا دو دته وی بیا بی اے بوای اے نا کنا دغه دغه غلط دی نا ته ولې لکه شوزم مولا خافي نه ویني ولي هغه د بوای سپیلینګ وکا بی او وای ا بوای بی او وای صحیح ده ته ته پته ولې کیدا پیر اس فور فور صحیح ده ها ته ولې ده بول کرو دی واکه چې سوک تنور وینه دا دی مو دې کلی تنور دې تاسو ته شی یو زکه چې موسم دې سوړ دې نو دی واجنه مو ته تنور ترولو ډیرو یارانو بلی دلې ډیرو ملګرو بورا غلی وی نو سپم وی روټه به وړي وی او دا دی مو دې کلی روټه دې تاسو ته مو شی یو تنور نه ها روړ اچھا یو دې سپورې روړ بل رو راغو یو بل هو سپټه ها ډوړه سجد زرولو تنور ته او مویا تاسو ته تنور شیو گرمی گرمی روٹی کوڑے او تاسو آرڈر کول شی مویا تا دی وخت کې مویا
کلی په تنور کې ام یاس خېلو غلې ولې شو با او یا غینا موږ تاسو ته لایف تنور شیو کلی خیر خو یا وا یو وای صاحب صالحانه پچ په زریا دو کلی غما کو خو یې را څنګه چاله لګه هغه دې په وګورا مې ماته وګورا کا سلام وکړه ته چې السلام علیکم کا ته بیا شوبا شوبا کنه میا کومار نو ده دا دې امیر خټک ملګرو دا ته میا دې موسم کې چې کوم موسم اوس موجوده ده لژونی اخته نو هغه واجی نه میا رغلی تنور ته تنور کې کړک شوی نو میا چې را تاسو سره دا ګرمي ګرمي روټه شیر کوی ټولو مسافر سره دوت کوم دی دو مزي چې کوم دی دو صرف پدې کلی کې دی نو اوس چې کوم دی دو دی دی هغه ولا سره دو دو غل کنه دغه دی نه دا نه دا بل دی کوم دی دغه دا غل دا غل دا او دا روټه دی ملګرو او کنه سکور یو کو مجھے آلریڈی آ گئے ٹیم نہ بنو انڈیا مجھے سپورٹ ہے اپن ٹیم کو الگ دے ٹائم کے انڈیا یونٹ ہو گئے میں یونٹ تو کیا اور کی بیت دو روٹے دی ملگرو چکم دے دا تنور دے چیک سے کا جیو دو لو دے تو لائف شیو تنور اکلی ہاں کوک پراٹھے چل استاد میں نہ لا بخیر علی ہری دا کا دے ملگر او وی نے توسو لو چا پکشتا کستا پکے دا دا کوئی دے لگ ہاں السلام علیکم کزی بخیر ویلکم ٹو پاکستان دے ٹائم کے وائس اپ صالح خانہ پیج لائے تو ملگری ٹول وینی سب ملگرو تا خپل مسافر تا سب پیغام مرګی برمنگم کې او انگلینڈ کې هر ځای کې تو خلک وینی ټول تاسو یې انګلیش کې وته یو میسج ورکا چې کلی بورا کې چې کلی څنګه دی او تر غلې د سپیل کې دلته وینګ او کلی از ویری نایس او اند ایوریبډی شو کم اند ویزیټ یس او نورې موسم بورا کې وای چې سم موسم د دې ټیم کې څنګه دی سم موسم نه بس دغه دی یخی نه بس صحیح ده تاسو نه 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 کزی دې ټیم کې تاسو ته ملګرو ته ټول ته میسج ډیر کړل لوي تنور نه سو کې چې وینه دا تنور دې موږ دې خپل کلی او دا ګرمي ګرمي چې دې ملګرو سره شیر کړي ټول ملګرو ته وشه دې خپل کله چې وتره شي امید لرو چې تاسو به دا تنور ټول لیدلې وي خو لکه موږ نه نه روټه به وړلې ویلې لیکلي خلک دې کنه او دا روټه به اوس تاسو ډیر مس کوي ځکه چې دا بار ملګرو کې دا روټه داسې روټه نشتا تنور هم نشتا پیر رولو ها دوی میا کلی چکم ګولالا ده ها ملګری ټول دیوینه دی وخت کې کلی ولا سم میسج ورکول غواړي سم پیغام ورکول غواړي ټول مسافر ته انګلیش کې دغه بد نه خپل خل خپل کلی ولا ملګری بیا سلام وکړه ټول ملګرو ته سي مسافر ته وای سب صالح خانه پیج لایو ته بیا بیا ته بیا ته بیا مړه خو اړیکې دینو شرمی جی خدا شرمی جی زما ملګرو ډیر منه او بس دغه موی تاسو ته لږونه یو کلیپ واخسته لې تنور نه زکه چې موسم یخته او دی وجه نه موږ رول دې تنور ته موی چې راشه موسم یخته او تنور بم دته وشي او تاسو به وینئ او موږ چې کوم دې خپل هم دلته نه روټه وړې نو موی چې ځا تاسو به وینئ ډیر منه نه سلام علیکم ملګرو سره شیر کې او یوټیوب کې چې کومه صالحانه په نوم چینل دې هم سبسکرایب کې اوکې والسلام